अस्सलाम वालेकुम नन बमूंगा वायु ग्राफिकल एनालिसिस ऑफ मोशन मतलब द मोशन बारे के उमंगा सको ग्राफिकल तज्जिया बको सही द एनालिसिस मतलब सरे तज्जिया करना खुदा टोल ना पहले मुंगा ग्राफ पेज अनु जो ग्राफ सता होई नो गोरा मा डेफिनेशन के लिए चे वे ऑफ प्रेजेंटिंग इंफॉर्मेशन ग्राफ चे कम दे दा इंफॉर्मेशन प्रेजेंट कोले द पार यो तरीके कार दे पदे के उमंगा सवायु about the relationship between physical quantities the physical quantities په منځ کې چې کوم relationship وي د هغې باره کې چې کوم information وي هغه به موږ څه کوو هغه present کوو په ګراف کې ګراف contain horizontal and vertical lines په ګراف کې موږ سره دوه lines یو ته موږ وایو horizontal line او یو ته موږ وایو vertical line دا تاسو سره شو vertical line او دا تاسو سره شو horizontal line چې کوم ته موږ x axis وایو او vertical line چې کوم ته موږ y axis وایو دا دوه لاینز په کوم پوینټ باندې انټرسیکټ شو هغه پوینټ ته موږ وایو اوريجن ٹھیک شو اوس راځو سلوپ ته چې سلوپ څه ته وایي نو ما لیکلی چې ورټیکل کوارډینیټ ډیفرنس از ډیوایډډ بای هوریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس کله چې موږ ورټیکل کوارډینیټ ډیفرنس راواخلو په هوریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس باندې ډیوایډ کو دې ته موږ وایو سلوپ ورته وایو لکه فار ایگزامپل زه دلته یو ډایګرام تاسو ته جوړوم تاسو ته دا ډیفینیشن خپل کلیر شي دا ما سره چې کوم دی یو ګراف شو دا x شو دا y اکسس شو صحیح ده دا هوریزونټل اکسس شو دا ورټیکل اکسس شو صحیح ده اوس ګوره زه وایم چې یاره تاسو سره په دې دلته کې تاسو سره یو باډي دی صحیح ده فار ایگزامپل دا په کوم پوینټ باندې پروت دی په p1 باندې پروت دی افټر سم ټایم چې کوم دی دا باډي چې کوم دی لاړو د p1 نه چرته لاړو p2 پوینټ ته لاړو اوس په دې پهلا پوینټ باندې انیشلی د دې چې کوم کوارډینیټ سو مطلب x کوارډینیټ او y کوارډینیټ چې کوم سره دی په x اکسس باندې د دې چې کوم کوارډینیټ دی هغه xi شو په y کمپوننت باندې یا په y اکسس باندې د دې چې کوم کوارډینیټ دی هغه څه شو yi شو اوس ګوره ورو وخت سره سره چې کوم دی د دې کوارډینیټ چینج شو او افټر سم ټایم چې کله دی p2 ته ورسېدو نو په دې دوران کې د دې چې کوم x کوارډینیټ دی هغه څه شو فاینل شو او دا غره چې کوم دی y کوارډینیټ هم څه شو فاینل کوارډینیټ شو نو دې چې کوم دی په ورټیکل کمپوننت باندې انیشل کوارډینیټ شو او د فاینل کوارډینیټ شو نغران دا چې کوم دی په x اکسس باندې د انیشل کوارډینیټ شو د فاینل کوارډینیټ شو اوس ګوره کته ګورو نو د دې په دې کوارډینیټ کې چینجز راغله ګوره انیشل دا فاینل دا ګوره چینجز پکې راغو دا غران چې کوم دی انیشل دا فاینل دا نو د کې چینج راغو نو ګوره دا چینج دا دوه چینجز دا ورټیکل چینج راولو په دې هوریزونټل چینج باندې ډیوایډ کړو دې ته سلوپ وایي ګوره چینج موږ څنګه معلومو نو موږ ته پته ده چې چینج ان وای مطلب زه په ورټیکل کمپوننت کې چینج معلوموم زه به څنګه لیکم چې فاینل ماینس انیشل کنه صحیح ده نو ګوره فاینل ماینس انیشل د فاینل چې انیشل ماینس کم دی کې ماته چینج پته لګي دا غران که زه په هوریزونټل اکسس باندې زه چینج معلوموم نو ګوره زه به څه کوم فاینل انیشل ماینس کوم نو ما سره به څه راځي ما سره به دلته کوم چینج راشي چې یاره دلته په دې کوارډینیټ کې څومره چینج راغو نو ګوره چې ورټیکل کوارډینیټ کې چې کوم ډیفرنس راشي دا ورټیکل کوارډینیټ کې چې کوم ډیفرنس راشي مطلب موږ ورته چینج وایو نو دا چې زه راواخلم از ډیوایډډ بای هوریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس او دا زه په دې هوریزونټل کوارډینیټ ډیفرنس باندې ډیوایډ کوم لکه دلته چې څنګه ما ډیوایډ کړي د سلوپ از ایکوال ټو چینج ان x ډیوایډ بای چینج ان y دا چې کوم دی چینج ان x y مطلب دا دی چې دا په ورټیکل کوارډینیټ کې هغه ډیفرنس ښیي او دا چینج ان x مطلب دی چې دا په هوریزونټل کوارډینیټ کې کوم چینج راغون هغه هم ته شو کوي نو ګوره دا دوه چې په یو بل باندې ډیوایډ کوم نو تاسو وایي سلوپ ورته وایي صحیح ده او د سلوپ معنی څه ده چړۍ دا چړۍ ته ده ظاهري ټیک شو اوس راځو ډیسټنس ټایم ګراف ډیسټنس ټایم ګراف څه ته وایي نو ما لیکلی دي چې دا ګراف از پلاټډ بټوین ډیسټنس اینڈ ټایم داسې ګراف چې هغه موږ د ډیسټنس او د ټایم په منځ کې ډرا کړو داسې قسمه ګراف ته موږ وایو ډیسټنس ټایم ګراف تاسو په ډایګرام کې لیدلی شئ ما یو ګراف جوړ کړی دی او دا د ډیسټنس او د ټایم په منځ کې مې دا ګراف ډرا کړی دی داسې قسمه ګراف ته وایي ډیسټنس ټایم ګراف په ډیسټنس ټایم ګراف کې چې کوم ټایم دی دا به موږ چې کوم دی هوریزونټل اکسس باندې ډرا کوو او چې کوم ډیسټنس دی دا موږ په ورټیکل اکسس باندې ډرا کوو ولې وجه څه ده وجه دا ده چې ګورم ټایم موږ سره یو انډیپندنت کوانټیټي د ټایم په چا باندې ډیپند نه کوي که څه کیږي او که څه نه کیږي که ډسټنس کور کیږي او که نه کور کیږي که څه کار کیږي او که نه کیږي نو خو ټایم خو تیریږي ټایم چاته انتظار نه کوي ټایم انډیپندنت دی صحیح ده دا چې کوم دی ډسټنس دا ډیپندنت دی دا ټایم باندې ډیپند کوي چې ټایم تیریږي نو ورسره به ډسپلیسمنټ یا ډسټنس کور کیږي نو مطلب چې دا ډسټنس ډیپند کوي په ټایم باندې نو دا ډیپندنت کوانټیټي شو ځکه مې دا په وای اکسس باندې ډرا کو او دا ټایم انډیپندنت دی نو ځکه دا ما په x axis باندې ډرا کو یو एग्जांपल اخلو فار ایگزامپل یو باډي دا
او د چې کوم دی انیشلی په ریسټ کې دی صحیح دی وخت چې کوم دی ډیسټنس هم 0 دی او ټایم هم 0 دی دا رنګ چې کوم دی سو وخت پس فار ایگزامپل دلته کې دی رو رسیدو او د چې کوم دی 2 سیکنډ ټایم واغستو او په 2 سیکنډ کې د فار ایگزامپل 3 میټر چې کوم دی هغه ډیسټنس یې کور کو دا رنګ ورپسې چې کوم دی بیا د چل کو چې سو وخت پس بیا مطلب اسی مثال 4 سیکنډ کې ګوره 0 نه 2 سیکنډ تر راغو 2 نه 4 سیکنډ تر راغو نو په 4 سیکنډ کې د فار ایگزامپل ډیسټنس کور کو 6 میټر اوس دا ګوره موږ سره د ډیسټنس او د ټایم په منځ کې یو ریلیشن دی اوس دا ریلیشن یا دا انفارمیشن چې کوم دی یا دا ډیټا چې کوم سره دا چې کله زه پریزنټ کوم په دې ګراف کې نو دلته موږ سو یو ډیسټنس ټایم ګراف ورته وایو بس ګوره انیشلی ډیسټنس هم 0 دی او ټایم هم 0 دی مطلب راو چې دا پوینټ ما سره راوسی دا باډي فی الحال دلته کې پروت دی ولې چې په دې پوینټ باندې وای ایکسس او ایکس ایکسس دواړه 0 دي after some time ګوره کله دا باډي چې کوم د 0 راغو 2 سیکنډ ته مطلب 2 سیکنډ ټایم تیر شو 2 سیکنډ ټایم تیر شو نو دا راغو مطلب ټایم ایکسس باندې موږ 2 سیکنډ ته راغو صحیح ده او ګوره دی باډي چې کوم دی ډیسټنس ونه کور کو نو 3 میټر نو ګوره په وای ایکسس باندې موږ راغو چې د سونه ډیسټنس کور کو 3 میټر نو ګوره دا پوینټ ما سره راغی دا د دې باډي اوس دا پوینټ شو صحیح ده اوس ګوره بیا څه وخت پس چې کوم دی نور دی چې کوم دی څه کوي ډیسټنس ټایم تیریږي سونه ټایم تیر شو 2 سیکنډ نه بعد بیا 4 سیکنډ شو نو 4 سیکنډ ټایم تیر شو او دی باډي چې کوم دی ډیسټنس ونه کور کو 6 میټر ډیسټنس یې کور کو صحیح ده ګوره دا پوینټ دا راغو ټیک شو اوس دا پوینټونه که زه خپل کې جوین کم کنه دا سره ور یو سټریټ لاین راغو د دې مطلب دا شو چې دا چې کوم تاسو سره دا چړۍ راغه دا سلوپ چې کوم راغو یا کوم دا لاین راغو دا موږ سلوپ وایو صحیح ده اوس د ډیسټنس او د ټایم ګراف کې چې کله تاسو دا سلوپ راشي دا تاسو ته شو کوي دا تاسو شو کوي سپیډ ښه نو د سلوپ اف distance time graph shows speed ها نو په ډیسټنس ټایم ګراف کې چې کوم تاسو سره دا سلوپ دی نو دا موږ د بیسیکلی څه سپیډ خي ګوره سپیډ کې موږ ویلوم دو چې تاسو سره یو باډي چې کله سره ډیسټنس کور کوي په ټایم کې ته موږ سپیډ ویلو دلته کې تاسو سره د ډیسټنس او د ټایم خبره ده نو د ډیسټنس او د ټایم په منځ کې چې کله موږ ګراف ډراګو او هغه نه کم لاین راشي نو دغه لاین ته موږ سوې سلوپ ورته وایو او دا سلوپ موږ څه سپیډ خي چې دا باډي تاسو سره تیز روان دي سلو روان دي صحیح ده اوس دی خو ګوره کچری ځاسې مثال دا شوم چې دا ګراف چې کم دی دا کم تاسو سره سلوپ دی دا تاسو سره سي دا سره ایکس ایکسس ته نږدې و صحیح ده په دې مطلب به دا وي چې دا باډي چې کم دی ټایم ډیر اخلي سپیډ ګوره ډیسټنس زیات نه کور کوي ډیسټنس خو په دې ایکسس باندې دی کنه نو دا اسې مثال در کوم دی خو ګوره imaginary یو لاین ز ډاټډ ډرا کوم تاسو خپل اندازو شي ګوره ځکه فار ایگزامپل یو داسې لاین ډرا کوم د دې مطلب څه شو د دې مطلب دا شو چې دا باډي چې کوم ګوره په وای ایکسس باندې دی بر نه دي صرف په ایکس ایکسس باندې مخکې دي لګ په وای ایکسس برزي خو زیات دی په ایکس ایکسس باندې مخکې دي مطلب دا چې ټایم ډیر کنزیوم کیږي ټایم ډیر اخلي خو ډیسټنس هغه نه کور کوي نو ګوره دې دوران کې د دې باډي چې کوم دی د سپیډ سره کم دی مطلب دی رو روان دی صحیح ده کنه یونیفارم دی ځکه چې سټریټ لاین دی کله چې تاسو سره یو سټریټ لاین نشي دی مطلب دی چې د دې باډي چې کوم سپیډ دی هغه یونیفارم دی چینج پکې نه راځي خو سلو روان دی صحیح ده دا غران کچری تاسو سره یو چې کوم سلوپ دی تا یو ډیسټنس ټایم ګراف ډرا کو او دې کې د دې چې کوم سلوپ دی تاسو سره دا وای ایکسس ته نږدې راغو وای ایکسس ته ګوره وای ایکسس ته نږدې راغو د دې مطلب بداوي چې دا باډي د دې په لږ ټایم کې ډیر ډیسټنس کور کوي صحیح ده کنه اسې مثال در کوم دلته کې کدا لاین تو ګورئ نو اسې مثال په 1 سیکنډ کې چې کم دی یا په 2 سیکنډ کې د 1 میټر ډیسټنس کور کوي په 4 سیکنډ کې د 2 میټر ډیسټنس کور کړی دی نو ګوره په 2 سیکنډو کې د 1 میټر ډیسټنس کور کوي نو دلته ځکه دا باډي سلو دی دا رنګ دلته تو ګورئ نو ګوره د چې کم دی په 1 سیکنډ کې ګوره 2 میټر ډیسټنس کور کړی دی په 2 سیکنډو کې د 4 نو دا رنګ چې کم دی موږ سره د باډي څه شی دی د باډي د دې سپیډ ډیر تیز دی صحیح ده یونیفارم دی خو تیز دی نو چې کله تاسو سره یو سټریټ لاین نشي به ته خو ډایرکټ دا پیژنې چې دا به تاسو سره سوي یونیفارم سپیډ به وي یا یونیفارم موشن به وي خو کچری تاسو سره وای ایکسس ته نږدې نو مطلب دا چې دا باډي تیز روان دی کچری ایکس ایکسس ته نږدې نو مطلب دا شو سلوپ یادم صحیح دی دا سلوپ دی تاسو سره نو کچری سلوپ تاسو سره وای ایکسس ته نږدې نو دې مطلب دی چې دا باډي سلو روان دی اوس موږ دا وایو چې کله تاسو سره د یو باډي سپیډ 0 وي ډیسټنس ټایم ګراف په څنګه راځي کله چې د یو باډي سپیډ چې کوم دی هغه یونیفارم بیا ډیسټنس ټایم ګراف څنګه راځي کله چې یو باډي سپیډ ویریبل بیا تاسو سره ډیسټنس ټایم ګراف څنګه راځي نو زما په خیال چې کوم دی د یونیفارم د پاره خو چې کوم دی یونیفارم سپیډ د پاره هم دا ګراف دی خو بهر حال دوباره به لګ جوړ کو صحیح ده
نو دلته کې تاسو ته درې واړه چې کوم ما تاسو ته خبرې وکړي دا تاسو ته اوس درې واړه ایکسپلین کوم. نو ګوره ورته زیرو سپیډ. اوس د زیرو سپیډ دپاره به ډسټنس ټایم ګراف څنګه راځي نو دوی وګورئ. دا زه یو ګراف ډرا کوم صحیح ده او دا چې کوم دی د زیرو سپیډ دپاره دی. نو ګوره زیرو سپیډ نه مراد دا دی چې تاسو سره به ټایم تېرېږي خو ډسټنس به نه کور کېږي. ګوره زه دلته ولاړ یم که نه نو ټایم تېرېږي ګوره 1 سیکنډ 2 سیکنډ 3 سیکنډ خو زه ډسټنس نه کور کوم. نو چې ډسټنس نه کور کوم نو د دې مطلب دا چې زما سپیډ زیرو دی. نو دې دوران کې چې کوم ګراف تا سره راځي نو هغه به تا سره سټریټ لاین راځي خو پیرل ټو د ټایم اکسس به راځي یا ایکس اکسس به دا تا سره ایکس اکسس شو تا سره وای اکسس شو. په ایکس اکسس باندې ګوره موږ څه اخلو ټایم اخلو او په وای اکسس باندې موږ څه اخلو ډسټنس. نو ګوره دا ګراف چې کوم دی بر نه ځي مطلب ډسټنس نه کور کېږي صرف په دې ایکس اکسس په ډایرکشن کې روان دی. دې مطلب چې ټایم ورو ورو تېرېږي خو ډسټنس نه کور کېږي. نو ځکه موږ وایو چې دا تا سره د څه ګراف شو دا تا سره د زیرو سپیډ ګراف شو. نو چې کله د یو باډي سپیډ زیرو وي د هغې دپاره چې کوم ډسټنس ټایم ګراف راځي هغه به څه وي یو سټریټ لاین وي خو پیرلل ټو ایکس اکسس به وي. ټیک شوه. دا رنګ چې کوم دی د یونیفارم سپیډ دپاره به څنګه وي یونیفارم سپیډ. د یونیفارم سپیډ دپاره به ډسټنس ټایم ګراف څنګه راځي د یونیفارم سپیډ دپاره به ډسټنس ټایم ګراف بالکل څه راځي سټریټ لاین راځي. ښه سټریټ لاین به راځي بټوین ایکس اکسس اینډ وای اکسس. د ایکس اکسس او د وای اکسس په منځ کې چې کوم دی تا سره به یو سټریټ لاین راځي. دا به د چا دپاره وي دا به د یونیفارم سپیډ دپاره وي. نو دی ګوره اسان اگزامپل دی. فار ایگزامپل ګوره ښه لکه دلته تاسو ته ما څنګه به دې خوا ګورئ دا چې کوم دی ګوره که تا سره سلوپ چې کوم دی بالکل سټریټ وي که تا سره ایکس دلته هم سټریټ دی دلته هم سټریټ دی خو د دې ایکس اکسس او د وای اکسس بالکل په سنټر کې وي یا ایکس اکسس ته نږدې وي یا وای اکسس ته نږدې وي. نو په درې واړه سچویشن کې به تا سره چې کوم دی باډي څه وي یونیفارم سپیډ وي. ولې د ایکول ډسټنس کور کوي ان ایکول ټایم یا به دې څه کوي یا به دې چې کوم دی فار ایگزامپل څومره چې ټایم کور کوي هغه عمره به ډسټنس هم کور کوي. نو دا خبره هم صحیح ده. یا به چې کوم دی ټایم به ډېر اخلي خو ډسټنس به سره لږ لږ کور کوي نو هم صحیح ده. یا به ټایم لږ اخلي ډسټنس به ډېر ډېر کور کوي خو ایکول به کور کوي. نو ځکه موږ سره بیا چې کوم هغه سلوپ دی هغه به سره راځي یو سټریټ لاین به راځي. نو دا د یونیفارم سپیډ دپاره شو. دغه رنګ چې کوم دی د ویریبل دپاره به څنګه راشي ویریبل سپیډ. نو چې کله تاسو د ویریبل سپیډ دپاره ډسټنس ټایم ګراف ډرا کوئ نو دا به تاسو سره یو کرف لاین وي. څه به وي کرف لاین به وي. یا به تاسو سره چې کوم دی څه وي انکریزینګ به وي مطلب یو باډي چې کله سپیډ تیزوي هغه دوران کې هم تاسو سره چې کوم دی کرف به وي. که تاسو سره یو باډي سپیډ سلو کوي هغه دوران کې هم تاسو سره چې کوم ډسټنس ټایم ګراف دی هغه کرف شکل کې وي. اوس ګوره چې کله یو باډي خپل سپیډ چې کوم دی هغه څه کوي هغه انکریز کوي نو ګوره دا ګراف په تاسو سره داسې راځي صحیح ده. او چې کله تاسو سره یو باډي چې کوم دی هغه خپل سپیډ ډیکریز کوي نو هغه تاسو سره ګراف سره راځي داسې به راځي. نو ګوره که دواړه سچویشن کې وګورئ نو تاسو سره داسې دی ویریبل سپیډ دی سپیډ کې چینجز راځي. ګوره پهله تاسو سره سپیډ چې کوم دی سلو رو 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 تیزیږي نو ګوره ټایم رو رو مخکې نه ځي مطلب ټایم کم لګي خو دا ګراف په بره روان دی مطلب ډسټنس زیات کور کوي. نو رو رو چې کوم دی تیزیږي دا باډي نو ټایم لږ اخلي او ډسټنس زیات کور کوي. نو دې وجې نه دا ګراف چې کوم دی دا انکریزینګ سپیډ دپاره شو. ویریبل خو دی که دا یو که دا ویریبل دی سپیډ کې چینج ګوره دی سلو رو رو تیزیږي نو چینجز پکې راځي. دا رنګ دی تیز وګوره ښه پهله ګوره ډسټنس زیات کور کړ او ټایم یې لږ اخیستی رو رو چې کوم دی مزید بره دی نه ځي ډسټنس نور نه کور کوي او ټایم رو رو وګوره د ټایم اکسس باندې دا ګراف داسې روان دی. نو ګوره ټایم اخلي خو ډسټنس نور نه کور کوي نو دې ته هم ویریبل سپیډ دی خو دا د ډیکریزینګ سپیډ دپاره دی. دا ګراف د څه دپاره دی د انکریزینګ دپاره دی. انکریز چې کله سپیډ انکریز کېږي نو هغې دپاره چې کوم ډسټنس ټایم ګراف دی به داسې راځي. کله چې د یو باډي سپیډ ډیکریز کېږي ډیکریزینګ سپیډ چې کله د یو باډي سپیډ ډیکریز کېږي نو هغې دپاره چې کوم ګراف دی هغه دې شکل کې راځي. صحیح ده ډېر سټوډنټس. نو دا موږ سره ډسټنس ټایم ګراف که تاسو ته په دې کې څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تپوس کولی شئ. زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ. تھینک یو. الله حافظ.